Numpamadi kalekor khabarko lakad pani rapedam aula او ساده خادی د سردم خونه کې دونه اوږده کار سردم نه لخته تاوی دم ساده خادی د کور په ور کې لکه نه لخته تاوی د ماما ول مینا به پرې د مینې کله پرې خو دم او په ما دې کله کور خبر کو لکه د پان را پی دم په محبت کې رنځې دم او د زړه د درد خورې دم دا د سپیشل چاته وي دا می رورا سپیشل چې کوم دی سپیشل عمران خان ته عمران خان به تا پیژني یار ولې مې نه پیژني دغه د پارټي سړی مې رورا ما وی پولیس نشي ویې دا ما تپوس وکړه یاره عمران خان ګوره دا سوال جواب درپسې درلیږمه چې روزانه مې پولیس تانګل او خبره دا ده که نه چې ماته پاټۍ سړی دی ما خدای دې زوړې ته وګوره چې ماته خلاصوه یاره او که نه ماته خلاص کړه ځکه چې روزانه مې تنګې لپیلالې لاله وال نه دي راکړي و که وال یې راکړه جو په یوه ډب کښې به مړې م دنیا نه به مې دوه سترګې جو پټې کړې به م نه سخته ګیله ده وروره څنګه ما وروره حکومت مې نیسي پولیس مې نیسي او وروره څوک دا تپوس هم نه کوي یاره څه خبره ما خو پرېږدي مې نه یاره نو بس نیسي بس دغه ستا مشر دی ورته ووایه چې را شي کسې دا جاړم څه د وجې نه خو چې پولیس را شي غلی په غې کښې مې ونیسي او پلانکوټ یا مې مخې سیټ ته ور ولي یا مې شا ته ور ولي وی خو دې نه وال نه قابي نن بیا غوړی وم دا سړی دا ځان دې دې څنګه را خلاص خلکو ته سوال مینتونه وکړه هلته خو مې خپل وجود کار پرېښو دی او مړه چې را ښکاري هلته خو مړه ملکۍ ملک ملکۍ ملکۍ ته ستا نه ګوري خو هغه صرف ډب ته چې کوم دی دا ځمکې ورته ښایې که نه دستا چې دا او چې یو ډب یې راله راکړه که نه زه به وایمه توبه مې دي بیا به کاک ګرځوم وروره خفه کېږم او پټي ورته به پرېږدي نه که نه ما ته پټي یې کاک چېرته ښودلی دی وروره نو یاره نو کوم دی یاره زه بس دې ټولو مسافرو ته دوا سلام ووایه ماښام دی وروره السلام علیکم وصیت به ته وکړه اوپران شوي ګوره ټول لوپران یاره دا څه خبره دا که نه اول سلام در لیږم او د سلام نه پس وروره دا لوپرۍ نې پرېږده وي کورونو ته پیسې لیږې